Aber sind wir so sehr, sehr. Bismillahirrahmanirrahim. Dear Madam Professor Dr. Naushad Khansev, Vice Chancellor Islamic College University. Dear Madam Melma, Chairman Wabda, General Retired Muzammil Hussain Sahib, Zamunda Mushairi, Sadri Mehfil, Janab Rohan Yusufzai Sahib, Mashar Melma, Janab Hidayatullah Gul Sahib, Dr. Ibrar Registrar Sahib, Tolu Masharanu, Kasharanu, Shairanu, Malguru Melmanu, Assalamu Alaikum. زه خبرې مکول وخت خو نه کوم ځکه چې دا وخت ډېر نازک شوی دی صرف زه یو شاعر پاتې یم او دوه شاعران نور پاتې دي د هغې نه پس به ستاسو دپاره یو سرپرایز ما ساتلی دی نو هغه سرپرایز به تاسو وګورئ انشاءالله صرف دوه شاعران ما نه پس پاتې دي او زه مختصر کلام وایم هغه کلام دا دی چې د درد سره ستاسو توجه به غواړم دا میلمانه کینی ودرېږي میلمانه کینی میلمنو ته ځای خالي کوئ بچو د درد سره تړلی محبت دی ځکه خوږ دی د درد سره تړلی محبت دی ځکه خوږ دی د ده هم د ښایست دومره قیمت دی ځکه خوږ دی او ګلونه او خوشبو راباندې ګران د چا په مخ دي گلونه او خوشبو را باندې ګران د چا په مخ دی د ساز مې د جانان سره نسبت دی ځکه خوږ دی او اسمان چې کله وبرېخي خندا دې را په یاد شي اسمان چې کله وبرېخي خندا دې را په یاد شي باران خو ستا د حسن تلاوت دی ځکه خوږ دی او مرګې مننه جی مرګی خو د جانان غېږې لتلې دي خوشحالي ده مرګی خو د جانان غېږې لتلې دي خوشحالي ده ژوندون خو له جانان عبارت دی ځکه خوږ دی مرګی خو د جانان غېږې لتلې دي خوشحالي ده ژوندون خو له جانان عبارت دی ځکه خوږ دی او کټوله پښتونخوا د محبت سندرې وایي کټوله پښتونخوا د محبت سندرې وایي دا ستا په اباسین کې صداقت دی ځکه خوږ دی ډېره مننه ډېره مننه